دعا با تله کې مو نه مانی چې زه تیار نه مې ته دی امیر سي وایې په پاپ په پیسې په پاپ کې د څه نه وې دې ډیر ار مشته دا به نه خپل دې کینې کې بس دوره په دوره غوړي ځان ته یو به نه نه چې کله وبال وسته نو ما د زړې دې دا هغه سره یې کور باندې کوو Amir, você é fofocha, filho.